بسم الله الرحمن الرحیم. عزیزان، لکه څنګه چې تاسو ته معلومه ده، سبا پر 19 د جنوري د پاکستان صدر اعظم د یو لوړپوړي هیات سره په د سویس ډیووس ښار ته راځي. هلته د ورلډ اکانومیک فورم یو اجلاس دی. په دې اجلاس کې به د ټولې نړۍ صدر اعظمان او مشران یا جمهور رئیسان دا راځي. په دې غونډه کې به د امریکې جمهور رئیس ډونالډ ټرمپ هم ګډون کوي. په دې کې به د چین نایب صدر اعظم هم ګډون کوي. په دې کې به د ټوله نړۍ مشران راځي او هلته به پر مختلفو شیانو باندې خبرې سره کوي. په دې موقع باندې د پاکستان صدر اعظم نواز شریف د یو لوړپوړي هیات سره روان یو داسې امکانات هم شته چې څو جنرالان هم ورسره دي، لوړپوړي جنرالان هم ورسره دي. پښتون ژغورنې غورځنګ په محکومه پښتونخوا وطن کې په تیرا کې چې دوی کوم عملیات روان کړي دي، په کورم کې چې کوم عملیات روان کړي دي، دغه ځای څخه ځایي خلک وباسي په دا شنه یخ کې، په واورې کې، ماشومان، سپین ږیري، او بیا هلته عملیات کوي، نامنهاد عملیات کوي. موږ په دې پوهیږو چې دا عملیات یا دا اپریشنونه چې دوی کوي، د دې اپریشنونو شاته د پاکستاني ریاست یا د پنجابي ریاست موخې څه دي؟ هغه په دې سیمې کې جنګ راوستل غواړي. د دې جنګ سره د هغوی خپله ګټه پورته کوي. پاکستان اکانومي یو وار اکانومي ده. هغه پر پښتنو، د پښتنو پر وینه، د پښتنو پر وسایلو باندې هغوی دغه لوبې روانې کړي دي. پښتون ژغورنې غورځنګ د دې هر ظلم خلاف هر وخت درېدلی، په محکومه پښتونخوا کې، که په آزاد وطن کې، که په ټوله نړۍ کې. دا رقم عزیزانو تاسو ته معلومه ده، پر پښتون ژغورنې غورځنګ باندې بندیز لګېدلی دی. دا رقم زموږ ملګري په شیډول 4 کې اچولی دي. زموږ مشران ملګري په صمد حاجي، علي وزیر، پرونده ملک مجید نیولی دی. دا رقم نورالله ترین، یعنې پښتین، زموږ د پوهنتون ځوانان دا بالکل ورک دي. نو د دې په خلاف دا رقم چې کوم کډوالو سره دی هلته ظلم کوي، په زور یې وباسي په دا شنه یخ کې. د دې ټولو شیانو په خلاف باندې پښتون ژغورنې غورځنګ سبا به په سویټزرلینډ ډیووس ښار کې د پاکستان صدر اعظم چې کله هغه ځای ته راځي، موږ به هلته خپل لاریون کوو. دوی پر پی ټي ایم باندې په وطن کې بندیز ولګوي، پابندي یې پر ولګوله. د دې فکر داسې و چې بس پی ټي ایم موږ پابندي پر ولګو، نور ختمه ده. اوس چې پنجابی ته هر ځای راځي، که سویټزرلینډ ته راځي، که برسل ته راځي، که واشنګټن ته راځي، چې هر ځای راځي چې در باندې خبر سو، خامخا به هلته راځو. هلته به ستا تور مخ، دا ستا کومه خونخواره څېره چې ده، د افغان دښمني چې ده، دا به موږ ټوله نړۍ ته ښکاره کوو. موږ به نړۍ ته دا وایو چې دا خلک چې دي دا کرپټ خلک دي، دا خلک چې دا د انساني حقوقو هېڅ رقم دغه نه کوي، خیال نه ساتي، د انساني حقوقو پامالي کوي. موږ به د دې ټوله تور عملونه چې دي دا به که خدای کولو سبا پر 19 تاریخ په ډیووس د سویټزرلینډ په ډیووس ښار کې لاریون وي. زما خصوصا د ډیووس یا د زیوریخ شاوخوا چې څومره پښتانه اوسېږي، افغانان اوسېږي، د دوی نه مخواست دی چې په دغه اهمه تاریخي ورځ باندې خامخا هلته راسئ، د موږ سره ګډون وکړئ. دا یو ډېر مهم لاریون دی. دښمن په لاس راغلی دی. پکار دی چې موږ د دښمن توره څېره و جهان ته ورښکاره کړو او جهانیان په دې پوه کړو چې دوی د چا سره معاملې کوئ. دا خلک چې دا ستاسو ملګري کېدلی نشي. نو تاسو ټولو نه هیله ده چې سبا پر 19 تاریخ 4 بجې په ډیووس کې د سویټزرلینډ کې زموږ لاریون دی. په دې لاریون کې د موږ سره ګډون وکړئ. کور مو ودان. ډېره مننه.